بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمنو السلام علیکم دا موږ په پلی دریش نو څو په خوره د پردیس کرے چی کی هر سړی مسافر پردیسی او خاص کر کې موږ د لرزیدلی او نن موږ سره داسې یو کس مو استه د مو په څنګ کې نمبر 6 خ معروف شخصیت دی ور سره دا جناب ګل جلال کبیر شاه لګته دی او خاص د مو خصوصي ولما خاطر سراج الدین او کیمرامن خالد نو مو دی موضوع باندې نن نه کار راځه مو شو سمو دی یو سړی له ګورې جو کې دې ته نه روان تیارې سفر باندې سي ان شاء الله او عزیز نو هغه سړی دا نه کای مراد نه ویزه راغلی اره خبره دار سمو هغه سره له غاف شپلو نو نو دا سی یو یادګور هغه سبا ژوند زندگی څه پته نه لګي سړی بیا به تور یو یادګور د پرچې کړي نو اسلام اصلا نو یو څه پوښتنه کوي چې د پاکستان ته سره بیا حالات محسوس کړو خاص کر کے دس مشکلات سره د مخ کټر مخ مخ شو او بیا دی ګرو نه ګرنه کې میګه کې سده خپل پاکستان ته راوړا سو 2010 کې نو د میګه او د ګرنی اسما سره خبرې او دی مو تقریبا یو نیم کال د پکرا کې دی نو اسلام اصلا مو دا یو څه پوښتنه کوي اسلام اصلا سبا سلام علیکم نو سه صدا متوی سه بای روان یه دا وقت سنگی تیر که سه مشکلات سر تو مخامخ شو جیب گانه چیه؟ شیم ری هره که دیگه بخان تکریز رو تکرار آقا خیر تو را کمش کنیم بلا خود اول شیر رخو مانو شد نه نه سر رخو خروب نه با دیگه بود بختانو خوراک بی آه یه بس خیر خبره داره دستی نه جنده زرده شو بیاره لکه پاکستان جرده میده چونگی میده گیده بیاره فرحه تو غریبانه در واسه چی دا پاکستان ده دو خوده خبال عمل ته دا یو موده خوره ای در یو موده خوره ای دا بود ایمارات سره ده نبدل آن و پاس مجبوری واجد حاله ده مجبوری ده آن دبیا بوده بوده چه این بعد که دلمش بدلی کسر از این دور سمید نکبتا هم یه امید داشتا امید داشتا سال نور کامیاب کر اس کو سن نظر ہے اس کا ویزا ہونا غیر ٹکٹ مکٹ بس صرف ٹکٹ دے رہی ہے بس انشاءاللہ ٹکٹ نو 25 24 تو ساز روڈ سے بھی ار سے نیا کرے لگا اس ویزا چھتا پور گوڑی سو پور کا ویزا بدل ہے ٹھیک سیدھا بس اگا دے بیا رات میں بدل کھڑے ہو سی کر دے تو کھڑے بتا ہاں میں خود ہوں اور درزائم شاپ کی تے دو